زه مختصرې څو خبرې کوم قدرمنو. اول قدم کې خو د خپلو ځوانانو ته وایم چې تاسې یو لوی کمال اعزاز ترلاسه کړي. د عوامو د لیست ته راووتاست، د خواصو په لیست کې داخل یاست. خواص هغه خلک دي چې د هغو پورې د مسلمانانو چارې تړلي، د عامه مصالح پورې تړلي. په مسجد کې ملا دی، دا د خواصو څخه دی. د بستا کلي چارې پورې تړلي دي. خطیب دی، د بستا کلي چارې پورې تړلي دي. په دفتر کې یو رئیس صاحب دی، د بستا ولسوالۍ یا د بستا ولایت چارې پورې تړلي دي. نو تاسې اوس هغه خلک سواست چې د خواصو په لیست کې را داخل سواست. نور به د امت مصالح تاسې قدرمنو ځوانانو ته حواله کېږي. اوله غوښتنه خو مې دا ده د قدرمنو دوستانو څخه چې دا ځوانانو ته بیا هم یو چانس ورکړي، په دا خپل تحصیل کې چې مخته ولاړ شي، ماستري دې وکړي، دکتورا دې وکړي، چې ښه متخصصین ځینې جوړ شي. د افغانستان چې کم ضرورتونه دي الله پاک یې د دې په توسط باندې حل کړي. او که چیرې هغه فرصت نه وي، نوره حوصله یې د قریبانو سره نه وي، بیا چې دا ځوانان کوشش وکړي د خپل مسلک مطابق دې ځان ته کار پیدا کړي. داسې دې نه کړي الله مه کړي چې د انجینرۍ نه فارغ دي، بیا دې یو ځای دکانداري راباسي یا موټر چلي یا تجارت کوي. هغه کسبونه هم محترم کسبونه دي، البته د دې علم باید وساتل شي. د زحمت د دې قدر باید په خپله وکړي. نو کوشش دې وکړي د خپل رشتې مطابق دې خدمت ځان ته پیدا کړي. او دریم د دې کوشش دې ډېر نه کوي چې اوس خو مې ډیپلوم پیدا کړي، سند مې پیدا کړي، اوس د لیسانس په کچه باندې یو علمي شخص یم، زه به کوشش وکړم ځان به اروپا ته ورسوم، ځان به امریکا ته ورسوم، نو هلته به مې خلک د استاد په نامه پېژني، هلته به کار پیدا کړم. دغه د تېښتې لارې د افغانستان څخه وتل دا د دې ځوانانو ځواني ورضایع کوي. هلته په یوه دریاب کې غر کړي، په بل دریاب کې غر کړي، یو ځای په زندان کې. دا ستا قدرمنه ځواني دا ضایع کېږي په داسې حرکاتو باندې. د مور پلار امیدونه د خاورو سره مه خاورې کوه. او ته خو د افغانستان ځوان یې، موږ دا تعهد لرو، دا ژمنه لرو چې موږ د دې خپلو ځوانانو سره، د دې خپلو بچیانو څخه د افغانستان په آبادۍ کې کار واخلو. د افغانستان تر یو خاص ډلې تعلق نه لري، تر یو خاص ولایت تعلق نه لري، تر یو خاص قوم پورې تعلق نه لري. د ټول افغانستان ټول مسلمانان دا حق لري چې په موجوده نظام کې خدمت وکړي، د افغانستان لپاره کار وکړي. تاسې ټول ځوانان کولی شئ، موږ درته ضرورت لرو، نظام درته ضرورت لري چې تاسې په مختلفو ځایو کې، په مختلفو وزارتونو اداراتو کې په کار باندې وګمارو. همداسې خصوصي شرکتونه دي، تاسې وګورئ پر هره خوا باندې چې ګرځئ مختلف ځایونه خدمات روان دي، بازسازي شروع ده. نو دا بازسازي او دا خدمات او یا په اداراتو کې مسلکي خلک، وړ خلک، هغه همدغه ځوانان دي. نو دوی په هیڅ صورت کې مایوسي نه کوي، په افغانستان کې کوشش د خپل ځان لپاره وکړي چې دلته کار پیدا کړي. موږ هم دا ژمنه ورسره کوو. دوامداره د وزیرانو په شورا کې علي قدر امیرالمؤمنین حفظه الله سره دا خبره شریکوو چې دغه ځوانان او ستاسې په نمایندګي زه داسې ورته وایم چې دا متعهد ځوانان دي، په اسلامي روحیه روزل شوي ځوانان دي، دا چې په هره اداره کې راسي ښه کار کولی شي، ادارې مو پره جوړېږي. نو ګرانو ځوانانو کوشش وکړئ دا خپل مسلک ته متعهد پاتې شئ، د افغانستان په بیا رغونه کې، په بیا جوړونه کې کار وکړئ، هم په اداراتو کې، هم په ملکي خدماتو کې. الله پاک جل جلاله توفیق درکړي.